نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم د قران سر ډیر به اندازې او به کچ مینه لرله پخپله به هر وخت تلاوت بو او د نبی صلی الله علیه و آله و سلم بدا خوخوا چې زماده مرګري ماته قران پاک او زیته دی دی چېبنه ورم ککل کلا به د مرګري تلاوت وریدو د شپې مثالو صحابہ کرام به د شپې تلاوت نه کوله قران به وی سوچ او فکر به پاري ککاو نو پیغمبر پاک په ډیر خوشاله شو عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې او ځلې د شپې تلاوت وره د عبد الله بن یزید رضی الله تعالی عنه نو الله نبی او فرمایلو چې يرحمه الله الله دې پدبان دې رحم کی ګور د وایو توکړه دا الله نبی دعا کړی دا غا چاته تلاوت د شپې کو دا, دا الله نبی دعا کړی دا غا چاته قران سره مشغول دی او دا الله نبی دا غ تلاوت اورېدلې اواز اورېدلې وی الادی پرحمک لقد اذکرانی یقینا ذخ مات یاد کو کذا وکذا دا دا آیاتونه ماته را یاد کړل معنا هو سمې رېدل کنا کذا وکذا آیاتن کونتو نسیتو ها دا هغه چې ما یې ورولا زمونه یې درلم لکه ما ته را یاد کول مطلب د نبی علیه السلام داري چې ما ته را مخه تکلو چې ما تک د دنا وره د قرانه پاک الله دې پدوان درحمکي وګورا قرانه پاک د شپېم ویل پکار دی مونږ د شپې گی موناکو په موبایل باندې مونږ د شپې نتونو کو مونږ د شپې پزلو فلمونه او پزل سیزن وګورو دا غیب په ځای باندې کتلاوته شونه دا ډېره فائدې دا به زمو استاد لپاره ډېره د ثواب ذخیره وي خو خبره دادا چې د دا صحابه په دې سنت باندې عمل وکم موږ د من نبی علیه السلام په دعاګانو کې راشو کنه ها یوزلی د حنین هغه جنگو دا غې نه پس او سامان او مال او غنیمتونه څه تقسیمې ده نه یو څل یو سمونه پکې بیمانه ونده نو تا گوروا ته په پیغمبر علیه السلام په تقسیم کې او په ویش کې اعتراض وکوه وی این د حاذه لقسمه ما عدل فیها دا خداسه ویش تا او که د انصاف ونکړې شو مطلب دا چې جمال سره نکړو نو حقدار ل د سوار نکړو حقدار خزیما ته ور دي بیمانته او وی ولا اورید به ها وجه الله پدې کې خدا الله د رضا خیال و نه ساتلی شو ته گوروا ته د الله رضا خلک دته وی چې دل ورکی ها حقین کیږي او حقدار نه دی مستحق نه دی او غوی چې مال راکینو بعد د الله درزا کار دی نو پیغمبر پاک وو فرمایل چې ګورا يرحمه الله موسی الاده په موسی عليه السلام باندې رحم کی موسی عليه السلام باندې ده څنګه وی وی ګورا لقد اودیا باكثر یقینا اغتا تکلیفو رسول شوی ډیر دیات وغه من هاذا اصبره د دین ډیر تکلیفونه هغه باندې صبر کړو نبی پاک فرمای چدا ما تکم تکلیف د دین را رسید د په دې خبرو چې په ما باندې الزام لګاو نو د دین غټ الزامونه په موسی عليه السلام باندې لګیدل یو چاوی موسی عليه السلام په لرور وجه لره هارون علیه السلام وی چا شهید کړو نو د ک خلق ویلو کانه د موسی علی السلام په زمانه کې مخالفیینو چې د موسی علی السلام وجلیدې ته ګور راځي زالمانو نو قران پاک وی یا ایه الذین آمنو لا تکونو کلذین اعذوا موسی موسی علی السلام خفقا وغ خلکو تکلیفونه وتر رسول تاسو دا غی په شان مکهږي نو پیغمبر صلی الله علیه و الیহি وسلم فرمایي چې ګور د خلکو د دنیا کې پیغمبران باندې په خوم الزامونه لګول دي نن کدا سړې زل خوې سره د کس بلا د خره سردې چې په د الله پیغمبر باندې الله سوچ ته ایدا الله پیغمبر پسې جبو چته ایدا الله پیغمبر باندې اعتراض کړي دا جهنمی سړې ته ګور وتا نو نبی عليه السلام او فرمایل چې په موسی عليه السلامم دا اعتراضات کله په موسی عليه السلام باندې دا الزام لګاو چې د بدن خراب دي د داسه ځاسه دا پڑھسې دله دي دا الزامات او اعتراضاتو الله پاک هغه پاک پیدا کړو دغه اعتراضونه کم چې خلکو کوله مطلب دار موسی عليه السلام صبر کو نبی عليه السلام فرمایي زب صبر کوم دا دو زمزم زم دوو بارکی پیغمبر پاک فرمایي چې يرحمه الله ام اسماعیل الله دې د اسماعیل عليه السلام په موربانه په والد صاحب باندې رحم کی چې هاجره بیبي وا ولي اغه غازمزم او با اغه ته غیر چا پیره دیوال جوړاو اغه ته خوري کنا نوې لاو تارا کا زمزم کچره ددا زمزم داوب پرې خې ودا سي او قالا یاداسي وې پیغمبر پاک چلاو لم تا غریب من زمزم ک زمزم اوونه لپنڑا کولی ک اغه ته غیر چا پیره خوري او لاسې پوري نه جوړولې پلا پوکي پچون کې د نن راغستې لاکانه زمزمو عینم عینم نو دا زمزم با روانه چینوه بې دباو بې دبا ډیر لوي نهربته جوړ شوی بهر حال دا اغه زمانه کې چې ابراهیم عليه السلام راغ او خپلې بيبي هاجره او دا اغه سره بچي وړوکې ماشوم اسماعیل عليه السلام د دغل تپري خو دې چې وې اني ترکتومن ام اني یا الله پاکه ما پریخو دو من ذریه بوادن خیر ذی زرع عند بیتک المحرم یا الله استاد عزت منکور په حکما خپل بچی خپل خزه پریخه دی یا الله پاکه دی بدل ته دین جاری کای بهر حال هغه د اسماعیل علیه السلام غپې وال او براوتوی نو مور یی دا غینه پوچونونو باندې راغستې د سکلو د پاره اغه زمزم چې پاږی کې شفا ام الله یخد اغه زمزم او بچی کې برکت ته اغه زمزم چې دا غي سکلو سره الله پاک بیمارې به ختمي اغه الله او بو د زمزم چې اغه کچره نورو او بو کې واچي نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې غټول وبوت به داغي اثر او برکات زی نوخه خبردارکه چا کاری نو کولر کې یو لګیت نه یا او سر او بچوې یو نیمه پیاله او بچوې ټول کولر د ټول کور د پارا د سکلو دی خ خبره دا او د زمزم او با د ډېر بمارو د پارا یو قسم له دواهی همدا شفاء همدا او دا هغه زمانہ کې راوت وی نبی علیه السلام فرمایل چې کده پرې خوی ر دینه به یو روانه چینا جوړا شوي وا هاو نتاه شانتی دا بل روایت او د نبی صلی الله علیه وسلم چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلو ج سلام با چي و سلام الركيب والماشي سور صليوا په پيادا باندې سلام چي والماشي على القاعده او روان صليوا په ناس باندې سلام چي اول قليل الكثير لكسان با پډيرو باندې سلام چي سلام د ملائكه عادت ته او د پیغمبرانو خاصلت ته خپلول پکار دي